ایران د بالستیک توغندیو پر پراختیایی پروگرام باندې د متحده ایالاتو لخوا بندیزونه وغندل. د یمن په سنا کې د ائتلاف په هوایي بمبارد کې د ملکیانو په ګډون لږ تر لږه شل کسان وژل شوي دي. یو فلسطینی سړی وروسته له هغه په ډزو وویشتل شو چې یوه یهودۍ میندواره ښځه یې په چاړه ووهله. د کاتولیکو عیسویانو مشر پاپ فرانسیس د لومړي ځل لپاره په روم کې د یهودانو په یو کنیسه کې عبادت وکړ. کیوبایی مهاجر چې د څو میاشتو راهیسې په کاستاریکا کې بند پاتې و، بالاخره د مکسیکو له لارې امریکا ته راورسېدل.